بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ تاسې په دې پوه شولو چې ویب سرور یا آی آی ایس څه شی دی، څنګه ویب سرور یا آی آی ایس رول انسټال کولی شو، او څنګه وکولی شو یو ویب سایټ پبلش کړو. په دې موضوعاته پوه شولو. اوس کله چې موږ یو سایټ راخلو، هلته یو څه وجود لري د سایټ بانډینګ په نوم باندې. د څه په نوم باندې؟ سایټ بانډینګ. سایټ بانډینګ کې تاسې کولی شئ یو دا انتخاب کړئ چې ټایپ نویت دا ویب سایت دا کم رقم تا ویب سایت دا HTTP سایت دا او که HTTPS دا. نو HTTPS پا اگه صورت کی یوز کولی شی چه سرٹیفیکیت ولا ری خواه او ادروائز نشی یوز کولی. IP ادرس من کولی شی وی چه دا اگه ویب سایت پا کم IP ادرس باندی اکسس کول غوارو دا اوز در تخیم چه دا میوالی راوڑل. بل پورت نمبر هر یو پروتوکول پورت نمبر لری کنه. بای دیفالت پورت نمبر دا HTTP پروتوکول سو دا اتیا خو کولی شو موږ تاسې څه وکړو چینج هم کړو، ښه مشکل نشته دا. او هوست نیم څه شی ده؟ هوست نیم یعنې په کوم نوم باندې دی اکسس کول غواړي. ښه اوس زه درته دا ښیم، زه غواړم چې هوسټینګ ملټیپل ویب سایټ که موږ وغواړو چې څه وکړو، څو ویب سایټه سټور کړو، یا ویب سایټ باندې پوه شو چې یو ویب سایټ هم هوسټ کړو. اوس ګوره موږ تاسې په دلته سرور کې موږ یو هوسټ هغه لرو چې څه شی www.azizi.com کنه. اوس ګوره زه لیکم www.azizi.com انټر کوم، خلاص شو هماغه ویب سایټ کنه، خلاص شو ویب سایټ، خلاصیږي اکسسیبل ده. خو زه اوس غواړم چې څه کار وکړم، یو بل ویب سایټ هم هوسټ کول غواړم. یو ویب سایټ خو مې دلته هوسټ کړی ده په سرور کې، اوس یو بل ویب سایټ لرم زه د دې هم هوسټ کول غواړم. پوه شوې؟ زه څنګه کوم؟ اول لازم دلته یو پیج جوړو. اوس پیج جوړول خو وخت نیسي، بس یو ساده خالي پیج به جوړ کړو. پوه شوې؟ رازولی کو چې څه شی HTML او بیا څه شی HTML بیا څه شی هډ او چې شی نه لرو نو بس ډایرکټ ټیبل ته هډ سو کوي بند کوي. او بیا لیکو چې څه شی ټایټل او لیکو چې www.kabul.com هغه ټیسټ ویب سایټ شو دا چې شی شو کابل شو، صحیح ده کنه؟ دا اس کیو خي په ټایټل کیو خي. او بیا چې شی باډي باډي رخنو دا باډي ته به بیجی کلر بم چینج کو، باډي بیجی کلر ایکوال ټو سرنګ ورکو بیل صحیح ده کنه. او باڈی بسو کو بند کو او دلتا بولی کو H1 که و دوائی جیسا شای ویلکم تو کابل ویب سایت. کابل ویب سایت تا خراق لاست او H1 بندو. اوز گورا زد آرخ لمده سبته اوما دسلاب که دا کابل پنو مرتا سا جوڑو اوما یو فولدر جوڑو اوما بویش بی یا دسلاب که نا سبه اوز پر دسلاب که جوڑو پر دسلاب که کم صحیح ده. دا مې پیج د سب چې د کابل په نوم باندې .html. اوس ګورو دلته موږ تاسې یو ویب سایټ بل لرو، صحیح ده کنه؟ یو ویب پیج ویب سایټ ده، دا موږ اکسس کوو، خلاصوي، خلاصیږي کنه دا ویب سایټ؟ خو دا پبلش شوی ده؟ نه نه دا پبلش شوی کنه. اوس زه غواړم دا پبلش کړم، نو هلته خو ما څه کړی ده؟ یو ویب سایټ پبلش کړی ده. اوس دا څنګه پبلش کړم؟ څنګه کوو؟ نه، دې دپاره درې لارې دي، څلور لارې دي. یو دا چې زه کمپیوټر مې څو آی پی لري، یو آی پی لري. یو طریقه دا ده چې زه که ملټیپل ویب سایټ پبلش کول غواړم، هر ویب سایټ ته جدا جدا څه ورکم؟ آی پی ورکم. اوس بله آی پی څنګه کولی شو کمپیوټر ته ورکو چې په یو وخت کې دوه آی پی ولري؟ ښه، زه اوس دې ته بله آی پی ورکول غواړم. نو زه راځم څه کار کوم؟ اوس ګوره اول د آی پی په طریقې باندې. ښه، دا بیا ان سی پی ای ډاټ سی پی ایل لیکو، مونږ یو بل آی پی لرو او انټرنیټ باندې رایټ لیکو، پراپرټیز ته ځو او دلته هم راځو چېرته انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 پراپرټی ته او اډوانس ته اډ یو بل آی پی دلته اډ کوو. ښه، یو سل دوه نوي یو سل اته شپېته ډاټ یو ډاټ یو پنځوس. ښه، دا مې اډ کړله. که درې ویب سایټ هغه کوي بله م اډ که بله م اډ کنو د این ویب سایټ کولی شي هر ویب سایټ ته جدا آی پی اډ کړي. ښه، دا مو اوکی کا اوکی کا وی کلوز. او زه غواړم دا پبلش کړم، رازو بیرته آی ایس ته، آی آی ایس یا انټرنیټ انفارمیشن سرویسز منیجر دا خلاصو. کلم چې دا را واخیسته له دې نه وروسته څه کار کوو؟ سرور ونده. رازو دلته موږ ډیفالت دا سایټونه لرو، دوه سایټه، یو ډیفالت سایټ دا خو بند کړی ده. اوس زه دا بل اډ کوم، نو اډ ویب سایټ کار به وکړي؟ نه، ځکه چې هغه ویب سایټ ما www root ته نه دا وړی. دا له دې ځای نه کټ کوم او راځم، راوړم چېرته سی ډرایو ته، پا
په سی ډرایو کې اینټ پپ ته پاینټ پپ کې ډبلیو ډبلیو روټ ته دام راخندل دی شم صحیح شو. اوس راځم دا پبلش کول غواړم نور سایټ ته راځو. اډ ویب سایټ سایټ نیم کا بوله اور ایلیس کې ونیم فزیکل پات دا چیرته ده؟ روټ کې سی کې اینټ پپ په اینټ پپ کې کمی اوکې ڈبلیو ڈبلیو روٹ کے پر ڈبلیو ڈبلیو روٹ کے کابل اس پدی خو پوی شو دل تا گورا دی تا سائیڈ بینڈنگ وای کنا مونږه سائیڈ بینڈنگ شیدی پس سائیڈ بینڈنگ کے دری شین دی ک سلور شین دی سلور شین پ کم پروٹوکول تا سے دا ایکسس کوی کول شی گورا تا سے ہس آئی پی بدل نہ کئی دا پ ایچ ٹی ٹی پی پروٹوکول کئی اوغه پ ایچ ٹی ٹی پی اس دا سم کول شی مونږ بوای روس تا با سرٹیفیکیٹ وخت کے بعد مونږ وای چی پ ایچ ٹی ٹی پی اس باندې څنګه سائیڈ پبلش کول شو فیل نه وای خو فعلاً دا پاره دا پریږدو موږ او تاسو نو دام په ایچ ٹی ٹی پی باندې نشر کول غواړو پوه شئ پروټو یا کولی شئ چې تاسو دوه سایټونه په یو آی پی باندې په یو نوم باندې خو پروټوکول بیس څه شی تغیری نو زه فعلاً په ایچ ٹی ٹی پی باندې په کم آی پی باندې ایکسس کول غواړی دا په یو پنځوس باندې کم پورټ نمبر ایٹ سایټ ته نیم نه ورکوم نه دلته به نیم نه ورکوئ ښه ځکه دا په یو آی پی ده هغه په بل آی پی ده سایټ نیم باندې دا اوس یو څو دقیقې وروسته درته کار کوم خو که چیرې په یو آی پی په سیم نوم په سیم پورټ نمبر په دې باندې وکړي اوس ګوره دا مو اوکې کړه صحیح شو دا کار مونږ اجرا کړ اوس مونږ دوه ویب سایټه پبلش کړي دي ښه که زه راځم دلته یا کلاینټ ته راشم صحیح ده که نه دلته ورته ولیږم چې څه شی یو سل او دوه نوي ډاټ یو سل او اته شپېته ډاټ یو ډاټ یو پنځوس مونږ ته به هغه ویب سایټ خلاصوي نه یې خلاصوي ایرر راغی ولی ایرر راغی یو ڈو ناٹ ہیو پرمیشن ٹو ویو دا ڈائریکٹری ٹو پیج یوزنگ دا کریڈینشل دیٹ یو سپلائیڈ دی کیسا مشکل دا وز گورم صحیح دا زر اعظم دلتا گورم مشکل خو یو دادا سٹارٹ مینو ترازو او دلتا چرتا ڈی این ایس تا ولی انٹرنیٹ انفارمیشن سرویس کو پنوم باندې پبلش کو بیا ڈی این ایس تا زو ها سرور 1 ترازو موږ وتا سي موزي پای پی ایکسس کوم فیل اندی کې ڈی این ایس کم رول نه لري ها رازو سایت تا او پ سایت کې ٹیسٹ ویب سایت کابل سوری کابل کې ډیفالت ډاکومېنټ کې ګوره دلته ډیفالت ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل دا کابل ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل مو نه دا اډ کړای نو اغه اډ کوم چې کابل ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل دا مم اډ کړه او زه یو ځل غواړم چې دا وګورم دا په ډیزاین خلاص کړم یو سره دونه مثاله تش په ډاٹ یو ډاٹ یو پنځوس ګوره خلاصيږي کنه خلاصيږي اوس کوم راځو دلته لیکو چې دوه ویب سایټ هم پبلش کړي دواړه چیرته دي په یو سرور کې دي دا دلته لیکو ډبلیو ډبلیو ډاٹ چی شي عزیزی ڈاٹ کام ها دا ویب سایټ خلاصې کا آی پی ورکو چې وصول دونه یو سره تش پته ډاټ یو ډاټ پنځوس بیا هم دا خلاصې ها ایچ ٹی ٹی پی اس نه چی شي ایچ ٹی ٹی پی پروتوکول باندې د دې بیا غوړه خلاصې خو کا یو پنځوس کم بیا دا خلاصې که زه ولي کوم دلته چې ډبلیو ډبلیو ډاټ کابل ډاټ کام خلاص به کیږي نه خلاصې ها زه اوس غواړم چې دام خلاص کی په نوم باندې دا کابل ویب سایټ ایکسس شي څنګه کولای شو اوس د دې په خاطر مونږ زو ډی ان اس ته کنفیګریشن کوو ها رازو سٹارٹ مینیو تا او پا دیز ہے کہ بار ڈی این ایس خلاص کو کلا موچی ڈی این ایس خلاص کا فارورڈ لوک اپ زون تا نا رازو وہ فارورڈ لوک اپ زون تا نیو زون یو ناوائی زون جوڑو نیکسٹ پرائیمری زون جوڑو ما نیکسٹ زون نوم کابل ڈاٹ کام پوش میں نیکسٹ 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 پینش او دل تا رازو کابل ڈاٹ کام چھے مگو تا سلرو پا دیے کہ رائٹ لیک نیو چی شئی پوسٹ او چی شئی ڈبلیو ڈبلیو کم آئی پی یو سال دوانوی ڈاٹ یو سال اتش پیتا ڈاٹ یو ڈاٹ یو پانگز دا ایڈ بس خلاص شو اس را شیوی ہو رہے ہیں کچھی رہتا سے ڈبلیو ڈبلیو ڈاٹ کابل ڈاٹ کام ہولی کئی کابل ویب سائٹ بخلاص ہے ڈبلیو ڈبلیو ڈاٹ عزیزی ڈاٹ کام ہولی کو عزیزی خلاص شو تو اس کابل خلاص ہو ڈبلیو ڈبلیو ڈاٹ کابل ڈاٹ کام انٹر کو تو دوارا ویب سائٹ ہم کا ہولی شو سو کو خلاص کو خود دام اس سر رقم تا کیس کے موقع دا سے کیس تا چی دا ہاری یو دا پارا بیل آئی پی دا کس دو وائم پہ یو آئی پی بانے دا دوی ایکسس کول گوانا سر رقم تا گوانا یو آئی پی بانے دا دوی ایکسس کول گوانا گور دا پار براوزر کے خلاص ہوئی دیکھ ہم خلاص ہوئی شیال تا ہم خلاص ہوئی شیال ہم مشکل نکا پوئی شیال رازو ہم دل دے کبولی کما ڈبلو ڈبلو ڈاٹ کابول ڈاٹ داما دا دے کابول ویب سائٹ ڈبلو ڈبلو ڈاٹ عزیزی ڈاٹ کام لیکن دا ہم چیشے دا عزیزی ڈاٹ کام ویب سائٹ رانے کولی شو اوس کار کوم مزه زه غواړم چې دا په سنگل آی پی باندې ایکسس کوم اول راځم زه د خپل کمپیوټر نه دا څه کوم دا بل آی پی وباسم رن تاسو ان سی پی ډاٹ سی پی ایل دا لیکم او ایترنیټ ترازو پراپرټیز دا انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 او پراپرټیز دا
ایڈوانس تا او دی زنا دا یو سل یو 500 آی پی یو 500 آی پی بالکل ریموو می کړل اوس کس و لیکم www.kabul.com خلاص به کی ها ها زسی وی نه خلاص ای کنه پوه شو چی شه څنګه که شي که خواغه نوم پاتې ریزالت دا ویب سایټ خواغه زنه اکسس کیږي دا څنګه یې ویب سایټ ډاون یوز ګورم کابل ډاٹ کام چې ته سومرم کوشش وکړې دانش کولای چې ته خلاص کې خلاص ځکه اوس هغه ای وای پی باندې اکسس کې دا هغه ای پی اوس نشته نظر اعظم دی بل ڈی این ایس کې د دې دا ریکارډ هم ایسته کوم خو شي څه کو یا ای دې ځه هغه دا پروت دی ښه اوس زه غواړم د دې جوړ کړم چې دا مشکل حل کړم په ای وای پی باندې د دواړه اکسس کول نو راځو ای ای ایس انټرنیټ انفارمیشن سرویسز دوه رقم ته کولای شو یا خدا چې نوم دې همدا یو نوی سوری آی پی دمدا ای وای پورٹ نمبر ای بدل سی اوکے پورٹ نمبر ای بدل کی گورا سائٹ ترازو وہ کابل سائٹ کلرو دن تراش گورا ایڈٹ پینڈنگ کے پینڈنگ کے ددی کمپ ٹرپ دا ایچ ٹی ٹی پی ہوس نیم نل ریکم پورٹ وان ایکسس کی اتیا وان زور ٹائم دا کابل پ کم ٹیسٹ کابل کو پام دی دا او ٹیسٹ پ کم یو دا اغم پام دی دا یا دا ٹیسٹ یا دا کابل بدلو من نظر اعظم دا کابل تا دا پورٹ نمبر بدلو من پوچھو اور تم پاتیا پورٹ نمبر دینے ایکسس کی ایڈٹ ہے ہاں آئی پی پہ بدلا لگا اور تم پکا میں آئی پی ایکسس کا پ 500 اس باندھ پ پورٹ نمبر ہے سو کا کدا ہو سی اوکے کم نہ کی گئی ویسا کا کا بلم پدی نو پورٹ نمبر پام دی نو باندھ دیتا بیا مشکل جڑی اور تم فرض مثال اتا سو دو سو دری سو اتا سو دری سو پورٹ نمبر خو اس دو مراد دوڑا کولے شی خلاص کی ہاں خو فرق پکے دادا چے کتا سے دابل خلاص ہوئی پورٹ نمبر بور سر علی کی ہاں اس گورا کا پورٹ نمبر ون علی کما ڈائریکٹ راس سمولی کما چے سو شے www.www. نا ای پی پاور کما سو نو وی فیو سالو گن یو سالا تش پیتر ڈاٹ یو ڈاٹ پانسو اس گورا ہاں نوم چے مار کڑے مشکل نشتا دا دا خلاص شو خو کچے رل دی سر از کولن اتا سو دری سالو پاور کا کابل گورا پے وا ای پی باندې پم گوتا سیو کولے چے سو کو دوڑا ویب سائٹ پبلش کو زوم چے نوم دے میاوی ای پی نے ہم یوی پورٹ نمبر دیم یہ بھی ہاں نہ دے پڑی دے سیدھی ہوئی پوچھ جو اس پر ڈیفرنٹ پورٹ نمبر فون دل تم کو بتا سی اگر سائٹ کا نیم ورک ہوخا اس گورا کا پورٹ نمبر نے کم کھنے کی گی کنا زو اس رازم پتی سے کہ آئی ایس مینیجر خلاصو انٹرنیٹ انفارمیشن سروسز دا اس گورا مگ دا اپشن ول چکل ملٹیپل ویب سائٹ من ہوسٹ کڑی ہاں رازو سرور تا کلا مجھے سرور باندې کلک وکا پدی زے کہ رازو سائٹ همون خو اکتیو ډایرکټری نه لرو کنه که لرو دا دې د پاره نه درته یو بل شی وخا او سر اسو دلته وګو تاسو دا واخست صحیح ده کنه او څه کار کول غواړم کابل دا پاته سعودري سر وخته کنه ډبل کلیک نه پکو او سایډ بینډینګ ته ځو سوري چیرته ځو بینډینګ یا رائټ کلیک سایډ بینډینګ دا ایډیټ کوم ما پورت پروتوکول نیم بتاوی پورت نمبر دیم سو بھی خود تا نمبر کو مجھے ہوسٹ نیم دے دے www.kabul.com پوش پہ اس گورا سیم دی کنا او سی اوزل دا گور امتحان ہوئی خا چا آیا نتیجہ ورکی ہے اوکے نا ورکی خا اس راش ہو لی کان www.kabul.com نا خلاص صحیح دا کنا www.azizi.com ځکه کابل ډاٹ کام هلته دی بل آی پی سره بینډ ده ښه مشکل دلته ده پوه شوې هغه لاړ شي کابل ډاٹ کام مو چې اوس کم زون جوړ کړو دا څه وکړي کابل ډاٹ کام ته راشي او په دې ځای کې ورته ووایه چې څه شی یو 500 نه څو دې ته بدله کړه 500 دې ته بدله کړه ښه اوس راشي شاید بیا هم نتیجه ورک یا ورنه کې اوس وګورو خیر کم مشکل کې بلا نه پاتې www.kabul.com او شو کنه او دادا ندی عزیزی ڈاٹ کام کنه ایڈیٹ بینڈنگ تر اعظم ندی ہوسٹ نیم نشته کنه
دې دم هوسنی ورکوم چې www.azizi.com دا وکي کوم او کابل په نوم چې کوم زون لرو هغه زون مکمل بیرته سکوم حسب وما ها دا مو چې جوړ کړی kabul.com صحیح شو دا یې ستوم ولی څه به کوم دا ما څه پکاله پوه شو azizi.com ته راغلم اوس په دې ځای موږ او تاسو www ته بدل کړ کوم یو دا ده کنه زر اعظم ورته نیو سینیم یا الیاس نیم صحیح ده کنه الیاس نیم ورکومه فرض مثلا یا اوس یو زر خیر مخی دیجی نوم ورکو بیا چک کوا www.kabul.com باید اکسیس کنیم اوس گورو کنه نو موگو تان سه دا غارو گورو www.kabul.com بودی که نه ما ایک اپلیش اینا بیودی که سن مشکل ده پی HTTPS مانه ده لگیا ده ٹرائی کهی خان خوکی گی اوز گورا که تیره مگر از اون ورطلی کو جسا شیو ولی کو www. سو ولی کو kabul.com اوز رازو سکو www.kabul.com kabul ویب سایٹ ده خلاسی که ولی کو چه www.azizi.com azizi.com ولی کو انتری کو azizi بخلاسی خواه سبکه ای azizi بخلاسی گورا پا یاو نوم پا دو نمونو بانه سیم پورت نمبر ایم ده سیم آی پی ادرس ایم ده خواه او بل چی شدی خب نیم چینج ده او یا کولی شی نیم ایم سیمی پویش بی پورت نمبر ایم سیمی آی پی ایم سیمی خب پروتوکول HTTP نو کولی شی تاسه ملتیپل ویب سایت هوست کوی هغه مشکل نه ده نو په دې باندې ورسی که راځو دلته یې وګورو فرض مثال ورته ولیکو www.azizi.com www.azizi.com نو په دې خو پوه شو چې کولی شو څنګه موږ او تاسې ملټیپل ویب سایټ څه وکړو هوسټ کړو پبلشي کړو ښه نو دا هوسټنګ ملټیپل ویب سایټ دپاره چې یا آی پی ایڈرس ریفرنټ کوي یا آی پورټ نمبر یا هوسټ ریډر نیم ورته چینج کوي او HTTP کولی شي خو چې کله موږ اکټیو ډایرکټری سرټیفیکیټ وویلې بیا به په دې خبره کوو ښه اوس موږ اکټیو ډایرکټری هم نه لرو سرټیفیکیټ هم نه لرو مشکل ده ښه بل راځو اتنتیکیشن ده څه شی ده اتنتیکیشن اتنتیکیشن اټس مینس سیکیورټي اتنتیکیشن مینس سیکیورټي تاسو که غواړئ دا ویب سایټ ته خپل سیکیورټي ورکړئ اوس موږ تاسو دا ویب سایټ څوک خلاصوي شي هر سړی خلاصوي شي یوزر نیم او پاسورډ غواړي نو زم چې کم یوزر نیم او پاسورډ موږ اکټیو ډایرکټری کې لرو هغه کسان د خلاص کې داونه پرته دي نور نشي خلاصوي نو کولی شو موږ تاسو دې د پاره اتنتیکیشن ولګو ها سو ولګو اتنتیکیشن اوس ګور راځم د سایټ دا آیس منیجر راځم خلاصو ما آیس منیجر یا انټرنیټ انفارمیشن سرویسز منیجر کله چې راځو موږ او تاسو دلته وګورو ښه سایټ ته راځم په سایټ کې مثلا د ټیسټ ویب سایټ وګورم نو ځي اتنتیکیشن ته راځم اتنتیکیشن کې ګورم موږ سره تنا چی شی ده انونیمس اتنتیکیشن ده انونیمس اتنتیکیشن اټس مین اني ون کن اکسس اټ هر سړی کولی شي دا څه وکړي اکسس کی خو زویم نه مخکې له دې چې دا اکسس کوي یوزر نیم او پاسورډ دې تنه اوس بیسک اتنتیکیشن لکه ساده مثلا بیسک اتنتیکیشن ساده اتنتیکیشن ار ځای یوزر نیم او پاسورډ ته تاسو ورکوي ها پوه شو کنه اوس زه غواړم دا وکی نو د دې کار په خاطر زه څه کار کول غواړم ترازو موږ او تاسو چرته اتنتیکیشن مونږ د انسټال کړی بیسک اتنتیکیشن پکې انسټال نه ده زه د دې انسټال کول غواړم نو بیا هم سرور منیجر خلاصو ښه کله مو چې سرور منیجر خلاص کړ لدینه وروسته اډ رولز اند فیچر نیکست کم رول انسټال او ها نه دا رول نه انسټال او فیچر انسټال او ښه په ویب سرور کې په ویب سرور لاندې راشي ایکسپینډ کوي ښه ویب سرور کې کم بخش کې سکیورټي وینې سکیورټي کې څو آپشن دي نه موږ دلته کم اتنتیکیشن ورته انتخابو بیسک اتنتیکیشن پوهیش بی؟ مخی گور آلتا تنا انانومی سوخا نیکست نیکست او ریستارت در دیستینیشن سرور اوتوماتیکلی ریکوارد یس انسٹال بٹن اپرس کهو تر سو پوری دا انسٹال شی نو چه دی انسٹالیشن ختمی گی ویڈیو پاس کهو دی ختم که دوباره بیر در آگر سون چه سنگا کولیش اتنتیکیشن تدبیر خواه
ها اوس ګورو موږ تاسو انسټالیشن تکمیل شو چې کله ختم شو زه بیا راځم د سره نه آی ایس مانیجر خلاصومه کوم ویب سایټ ته اتنټیکیشن جوړول غواړو ټیسټ ډاٹ کام یا ایزی ډاٹ کام شو صحیح ده کنه زه راځم کینسل ته سایټ ته راځم او په سایټ کې ټیسټ ته راځم اتنټیکیشن ته چې کچېره موږ راشو وینې دا ځل بیسیک اتنټیکیشن راځي اوس فعلاً کومې اتنټیکیشن انانیمس انیبل نه انانیمس انیبل نه زه بیسیک انیبل کوم یعنی یوزر نیم او پاسورډ به غواړي ښه پوه شوې دا هماغه کار اوس ګوره اوس څه کار کوو دغه ځای کې دا دواړه انیبل دي چې یعنی هم دې بې پاسورډه خلاص یې هم دې له پاسورډه داسې خو نه کېږي نو انانیمس څه کوو انانیمس ډسیبل کوم او بیسیک انیبل کوم اوس چې کله هم دا ویب سایټ څوک خلاصوي د خلاصولو وخت کې بدن یوزر نیم او پاسورډ غواړي ښه ځکه اتنټیکیشن لګېدلې دي اوس لیکو چې ډبلیو ډبلیو ډاٹ ازیزی ډاٹ کام انټر کړه پخوانه ده کنه اوس که ریفرش کوم یې ګوره څه وایي دا ګوره خلاص نه شو کنه اوس ګوره وینې زه راځم بیا لیکم درته ګوره دا خلاصومه ډبلیو ډبلیو ډاٹ ازیزی هغه خو صفحه پخوانۍ پاتې وه ښه ځکه ډسپلی راغله که ریفرش کول غواړو د دې ګوره یوزر نیم او څه شی غواړي پاسورډ اوس زه راځم فرض مثال دا به دې جینه بند کړم چېرته به خلاص کړم دې کې به خلاص کړم چې لاغه اول نه یوزر نیم او پاسورډ وپړي ښه لیکم ډبلیو ډبلیو ډاٹ عزیزی ډاٹ کام انټر چې خلاص وې ها وګوره یوزر نیم او پاسورډ غواړي کنه خدا خو پخوانی پاتې ده څه وکړي څه دا ولې نو لاړ شي چېرته د دې هسټریم ډیلیټ کړئ او د هغه هسټریم ډیلیټ کړئ ښه دواړه د دې ودې ځای نه ډیلیټ کړئ د انټرنیټ ایکسپلورر کومه ده انټرنیټ آپشن او ورته څه شی وای دې دا ټول څه وکړه دې دې ښه د دې څه وکړي هستري ده کنه او ورته ووایه چې څه شی دا وینې دا سهار ډاټ کام دا ټول دلته پراته دي ورته کلیئر آر براوزر نه ټوله ډیټا څه وکړه دا سیو پاسورډ وشیان ده آر شی پاتې یو شی نه صحیح ده کنه دا مست اوس راځو دلته خلاص هو صحیح ده ډبلیو ډبلیو ډاٹ عزیزی ډاٹ کام دا خو بیا لا پاتې ده صحیح شو دا ویني ګوره چې لاګین کیږي یوزر نیم او پاسورډ غواړي زه به اوس دلته کمې ورکوم هغه یوزر نیم چې هغه په ډبلیو ډبلیو ډاٹ عزیزی ډاٹ کام کې ثبتی ښه که زه اوس دلته خپل یوزر نیم او پاسورډ کوم یوزر نیم عبدالله د پاسورډ مې اوس درې ته انټر کړه نه خلاص یې راته ځکه دلته رجسٹر نه ده فقط د عزیزی ډومین اډمنستریټر دا کولای شي ښه ورته لیکم چې اډمنستریټر اټ عزیزی ڈاٹ کام پاسورڈ سرور سٹار 123 انٹر دا سر خود دا خلاصی کی زکم گا ایکٹیو ڈائریکٹری ڈومین نہ لرم درتا مخ کی ویری جے کہ دے شدام کو امپلیمنٹ نہ شو کڑے نو ڈومین یوزر ولر اگا ڈومین کی چکم سمری یوزر دی اگا بعد خلاص ہوئی شو بل سو کے نش ہاں ایڈمنسٹریٹر ہاں اشتباہ مو کڑا ڈومین خنش تا چارٹ عزیزی رار کام اوس گورا ہیں خلاص میں کہ کمنے کہ خلاص صحیح شو کنا دا پاسورډ د ایسه پوښتنه چې دا صحیح پاسورډ ده سرور سٹار 123 دا یو الارټ سرور ته سرور څه وک چیک کړه چې دا صحیح ده کنه دا ښه چې دا پاسورډ ورکړې بیا راغی دا پاسورډ یوزر نیم سره رقم ته دلته لاړل پدې کې بلکې دا کا لار کې ډیټا زیاتې ته بل لري ویب سایټ راخلا صحیح دا پلین ټیکسټ کې په بیسیک اتنټیکیشن کې دا په سره رقم ته زی پلین ټیکسټ کې یعنی ساده که څوک دا لار کې کیچ کې کولای شي دا یوزر نیم او پاسورډ څه وکي واخلي ښه او که غواړی چې تاسو هم دغه کار وکړئ نو بیا بل اتنټیکیشن هم موږ لرو چې هغه وینډوز اتنټیکیشن ده هغه سیم ټو سیم بیسیک اتنټیکیشن ده خو خبره پکې ده چې هغه که واخلي انکریپټډ فارمټ کې وي پوه شئ یوزر نیم او پاسورډ انکریپټډ نو زه اوس ګورم دا چې دا ویب سایټ چې همیشه خلاص وو موږ نه څه غواړي یوزر نیم او پاسورډ غواړي www.azizi.com یوزر نیم ها بیا بیا یو ځل بیا دا لاندې شو بیا چې ریفرش کوي بیا غواړي خو که زه وایم چې نه دا ډسیبل کوم ور باندې نو زه راځم څه کوم بیرته پخوانی عادت ته راشي یوزر نیم او پاسورډونه غواړي راځو انانیمس اتنټیکیشن څه کوو انیبل او بیسیک اتنټیکیشن ډسیبل کوو اوس اني ویئر دا کېدلی شي اکسسي بدون د دینه چې تاسو څه ورکړي یوزر نیم یا پاسورډ ورکړي ښه وګوره مخکې هم چې ریفرش کوو پاسورډ غوښته کنه www.azizi.com ریفرش پاسورډ نه غواړي
accessible la direct. Bun razul scoră, pe de mozul cu URSD. URL authorization. URL authorization pe truba neta se cavale și ce soc soc da chlaski. Dăl de hoa authentication și username password băgari. Mă cavale și ce Ahmad Mahmud Samir, IT group da ca sanda de chlaski, va ca de chlas, nesicre. Agam ce active directory ul are cavale și authorize. Au bel carze ca ul varam gora. Zoam ce IP domain na blackam. Zoma baze computerul ne dizoam ce da blackam, ha? IP او domain restriction پی اوله گوما نو دې اوس نشم کولای زم چې زه دا کمپیوټر ما مشخص کړی چې دا کمپیوټر باید دا ویب سایټ خلاص نکی یا دا کمپیوټرونه د خلاص نکی بل څه یا د ډومین کې کسان د خلاص نکی نو زه په دې باندې د څه قیودات لګوم یوزر نیم او پاسورډ نه غواړي ورته د چا آی پی چې یو وشتو هغه دې نشي خلاص وي مثال نو زموږ د کمپیوټر آی پی سونه نه پیګم سونه ایشل درازم او یو ډاشل زم چې دا شل والا کمپیوټر چې دا هغه دیونه شي کولای چې دا ویب سایټ سو کی خلاص کی او زه دا فعلا نشم کولای ځکه چې ډومین رستریکشن مونږ دی انسټال کړی که دا کار کول غواړي نو لاړ شي سٹارټ مینیو ته او بیا هم سرور منیجر خلاص کی نه نه انټرنیټ نه سرور منیجر ځکه اوس ال دا آی پی ډومین رستریکشن دا پارا کم فیچر نشته دا موږ ویل چې آی ایس چې دا ماډیولر سټراکچر لري خپل خوا خدای چې کوم دې ضرورت شو انسټالوي کوم دې ضرورت نشو مې انسټالوونه اوس ګورو اډ رول اینڈ فیچر تر ازو نیکسٹ کو بیا هم نیکسٹ کو بیا نیکسٹ کو بیا ازو دلته دا ځل د چې شي مربوطه دا ویب سرور یا دا آی ایس مربوطه څه کول غواړو ویب سرور رخلو او ویب سرور کې د سکیورټی مربوطه چې شي رخلو ګوره دا خو پوښ وکنه دا راوخلې او په دې ځای کې ورته هم یو آر ال اتورایزیشن راوخلې انسټال کوم نه دا هم انسټال کوم دا هم ترته وخه مخه دا و نه یعنی بل کوم پوښ وکنه URL authorization او IP and domain restriction. URL authorization د څه په خاطر چې تاسو نفر مشخص کړئ چې کوم کوم کسان authorized یا valid دي او د IP and domain په تر باندې کمپیوټرونه کولای شي چې دغه کمپیوټر هغه domain پوه شي دا کسان اوس غواړم موږ راخلو دا دواړه رول موږ انسټال کړو نیکست بټن پرېس کوو رول نه فیچر البته د آی ایس انسټال یس بټن پرېس کوو انسټال بټن وګورو تر انتظار باسو تر څو پورې چې د انسټالیشن ختم شي چې کله انسټالیشن تکمیل شو دوباره بیرته راګرځو او دا وم سٹاپ ها اوس ګورو موږ تاسو سره کار کوو په دې ځای کې سٹارټ مینیو ته ځو او آی ایس خلاصو ښه کومه ده آی ایس دا ده انټرنیټ انفارمیشن سرویسز دا مو خلاص سرور تر اسن په سرور کې سره کار کول غواړم سایت ته دا ځل ګوره سایت کې دوه شای نورم راغله یو اتورایزیشن رول راغله کارانه غلل او بل آی پی اډرس ان ډومین رستریکشن دا دوه شیان مخکې نه ورخه دا ګوره که خلاص کې الاف اجازه ورکه چاته اجازه ورکه آل یوزر ټول یوزران اوس کولی شي د اکسس کی زه کولی شم اډ الاف رول اډ ډینای رول ډینای کا سوګ ډینای کا ټول یوزرونه ډینای کوي سپیسیفیک رول یوزر ګروپ د تراش یوزر ورکه پوي شي چې احمد محمود اکټیو ډایرکټری کې وته اوس یوزر لري کنه اوس ګورم دلته یوزرونو نوم ورکړه دلته خو عادي ګروپ نوم ورکړه آی ټی مینیجر او آی ټی دا شی دا مې په یاد دي کنه دا ګروپ نوم چې جوړ کړو دې سره ته دا کولای شي ها نو زه دا انیبل کول نه غواړم پوه شئ کولای شي دا تاسو سره کې مشکل خوله دا کنه که درته ویخم اوس راځم موږ تاسو سره کار کوو دلته آی پی اینڈ ډومین رستریکشن کې زه یو آی پی رستریکټور اډ الاو انټری کډ ان انټری الاو چې دغه یعنی دغه کس اکسس کولای شي د دې نه پرته به بل ایسو کم اډ ډینای کې برعکس دا کس مې نه شي اکسس کولای نو زه یو نفر بلاک کول غواړم صحیح شو نو راځم ورته چې اډ ډینای انټری سپیسیفیک آی پی اډرس کا آی پی اډرس رینج کرنج کته غواړې چې لاس شل کمپیوټرونو دې معلوم کړي چې دا کسان دې دان خلاصې نو زه ورته سپیسیفیک تنا یو کس کم اس یو سال دوه نوی رادیو سال واته شمې تر ډاټ یو ډاټ شل دا چې دار چا ودا دې نه خلاصې دا مو اډ کړ پوه شوې او زه راځم ګورم خام په دې ځای کې مخکې مو دا خلاصو کړ اوس دلی کوم www.azizi.com او انټر خلاصو شي ولې ها هستری کې دا راغلی دا خان باندې دا راغلی دا اوس انټر دی دا وینې څه کو دا پاست فور واخا څه شو بیا سي هستری دا لا تر اوسه هم دا پاتې دی وینې او تایم چې دا پاست فور نه دا بیگننګ اف تایم لاول نه تر اخره پورې چې سو نه شم بس اوس هستری مکمل لاړه لا ختم شوی چې شم پکې نشته دا خا او دام رخلم بندم صحیح ده اوس ګور از راځم ورته لیکم چې www.azizi ویني اوس نشته ها
azizi.com دا خلاص چې انټر وکم فار به نه اکسس کولی نه ولې نه شي اکسس کولی ځکه چې د دی آی پی شم نه ها چې زه راشم که د دی آی پی بدل کړم اوس ګوره ها چینج اډاپټر سیټینګ پر ازورو کې دی کنیکشن ته پراپرټیز انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 شل نه سو یویش دا ځل خو ریکوست ته چا کوم آی پی نه ورزی یویش نه یویش نه زی یویش خو بلاک نه ده کنه www.azizi.com هغه آپشن خو دنه لري شروع کنه نو چې خلاصې که کینه که خلاصه شلم والا نه شي کولای یا نور کولای شي کولای شي گروپ ها داوان داوان ده آی پی بدلی مشکل نه آی پی څوک نشي بدلول دا خو موږ لوکل نتورک ده چې آی پی بدلای پوه شو کلم څوک آی پی دانه شي کولای چې آی پی راوخه چینج کی خان اوس آی دی او دیغه پارت شو بلې او پابلیک ها یوارل که نفر گروپ مشخص کړي چې دغه یوزران هغه کې باتن تکیشن هم انیبل ښه هاتن تکیشن به انیبل هغه چې نوم یې احمد ده چې احمدی می لاګین کړو احمد می بلاک کړو محمود می بلاک کړو پوه شوې دا کسان هلته آی پی نه ورکوو کمپیوټر نه مشخص کوو دلته هلته موږ تاسو یوزر یا خلق بندوو ښه که هر کمپیوټر ته ځي هغه خلق به یې نشي خلاصولی دلته کمپیوټر مشخص کوو چې داسې کس به یې نشي کولی ښه نو هغه کولی شي اکسس کوي بل دغه ویب سایټ اوس ګوره په یو وخت کې څونه خلک خلاصوی شي زه غواړم د دې لمټ بند کړم زه هم چې ما سرور دونه قوي سرور نه ده چې شل کسانو ته یو وخت کې رسپانس ورکړي مثلا زر یو میلیون کسانو ته زه هم چې په یو وخت کې د دوه کسانو ته رسپانس ورکړي که دریم کس کوشش وکړي چې خلاص یې کړي اکسس نه شي بس دوه کسه دې په یو وخت کې اکسس کړي پوه شوې نو اکسس لمټ که جوړول غواړو اوس دا څنګه کوو زه راځم ګوره ښه آی اس ته راځم انټرنیټ انفارمیشن سروسز خلاصو او په دې ځای کې سرور ون رخلم دا مې ایکسپینډ کوو کینسل ته راځو او سایټ ته ټیسټ ده صحیح ده که نه ټیسټ باندې رایټ کلیک کوو مینیج ویب سایټ ته اډوانس سیټینګ ته ښه څه شي ته اډوانس سیټینګ ته دلته ګورئ ښه لیمټ لیمټ فیل انده کنکشن ته ښه دلته ګورم مکزیمم ښه مکزیمم کنکرنټ کنکشن څومره خلک یې په یو وخت کې خلاصوی شي دومره خلک نه معلوم نه دومره یوزران په یو وخت کې کولی شي چې دا څه وکړي دا خلاص کړي زه راځم ورته وایم سونه ما څو جوړ کړه چې په یو وخت کې دی یو کس خلاص کړی که یو خلاص کړی دویم نفر دی دویم نفر ته د خلاص نه شي اوس ګوره دا ګورو چې مالي هم نسې ده که نه ده زه راځم دلته یم خلاصوم پوه شو دوه کمپیوټرو کې خلاصوم ښه او دې ځای نه راځم دا د دې دا هیسټري څه کوم لرې کوم ښه ځکه که بیا را خلاص شي شاید بیا وایي چې دا خو دم خلاص کړه هغه هم خلاص کړه او هغه به هیسټري را پاتې وي پوه شو دا به هم راواخلو دا هم څه کوو ډیلیټو او دا هم ډیلیټو صحیح ده که نه دا هیسټري مې د دې ډیلیټ کړو هیسټري شته نشته او راځم په کلاینټ کې دلته هم دا هیسټري بیا د سره نه څه کوم کلیر کوم ښه کومه ده پاس دا او راځو کلیر براوزنګ ډیټا او کلیر براوزنګ ډیټا صحیح شو ختم اوس ګوره ښه دا سړی راځي دلته خلاص ویلې که چې www.azizi.com د خلاص خلاص یې کړه اوس یو سیژن کریټ شوی دی چې خلاص یې www.azizi.com د دا بچې وایي نه خلاص کړی دی پرشه کا سبب ده دا خلاص کړی ده نشي کولی په کسې خلاص کړی دا هم رفرش کړه څه ورته وایي The service is unavailable. Service available? نه ده. ولی available نه ده. ځکه هلته هغه خلاص کړی مصروف ده ما ورته ویلي چې په یو وخت کې دله زیاتو نه خلک نه خلاصوي وینې خو ده خلاص که بیا هغه ریفرش که نه پوه شوې ده خو هغه پخوانی خالي هغه صفحې ایمیج یې پاتې و پوه شو فایل ختم اوس ګوره دلته راځنه ده خلاص کړه دا ریفرش کوي ده خو خلاص کړی که نه ده ته که مشکل نشته ده راغی بندې خو هغه نه ده اکسس شوی که نه مخکې به موږ ویلې کې شي نه خالي هغه نوم یې پاتې در سایټ ښه اوس ګوره دی بیا راسي رفرشي که خلاص یې که نه یې که خلاص نو کولی شي تاسو ورته ووایئ چې ویب سایټ مو په یو وخت کې څومره خلک خلاص کولی شي یا اکسس ورته ولي بیرته راځو کوم ځای ته آیسته څومره خلکو ته اجازه ورکوو بګې یو ډول یې څومره زیات مو چلو وسو کېږي مانیج ویب سایټ ته راشه اډوانس سیټینګ ته او لیمټ ته راشه
ماکسیمم څونه راځي د بل کاپی کو سره نه به وندونه نه به یدونه خواس ګوره دلته راځي ښه سلور شو د دوه ټنټې دي دا صحیح ده که نه دومره وته وایه نه به وتونه نن یې سوه موږ به دوه سوه وکړو هغه دلته صحیح شوه دا خو یو لوکل ویب سایټ دی غټ ویب سایټ دی نه هغه څو واړه بعضې یوزرانو باندې چیشه په چا باندې لګی مثال یو ویب سایټ په پرمانته لګیږي خو د دې په چا لګول غواړي ورته معلوم کړه کنه د مطلب لکه فیسبوک ځنې کسان بلاک کړي نه هغه څنګه درته ښیم د بل شی ښیي پوه شو کنه چې ورته معلوم نه دی څنګه بلاک کوي ته ماته وایه څوک بندوي فاطمه ورته معلوم نه چې بندوي ښه څونه هغه سي پوه شوې چې ورته معلوم نه دی هغه نشي بندولی کنه ښه دارم راواخلو دا بس ټاپ لا بلا ورسس